پرون په پریپریشن اپل کین باندې باس کړ نو په کې مونږه یو متر ویرو ڈی ہائیڈریشن آپ کو ٹھیک تھا الکین سنگ تیار ہو اور ڈی ہائیڈریشن آپ کو ہل میتھڈ باندھے یہ میتھڈ سے ہونے زمین سرا سیکنڈ میتھڈ دے اگر زمین سرا دے ڈی ہائیڈرو ہیلوجینیشن آف الکائل ہیلائڈ ڈی ہائیڈرو ہیلوجینیشن آف الکائل ہیلائڈ په دې میتھډ باندې موږ چې کوم دی کاربن کاربن ډبل بانډ والا کمپاؤنډ څنګه تیارو صحیح ده دا زموږ سره چې کوم دی یو میتھډ دی په دې میتھډ باندې چې کوم دی موږ کاربن کاربن ډبل بانډ یعنی مطلب الکین چې کوم دی دا څه کوو تیارو کاربن کاربن ډبل بانډ دې ولته موږ وګورو رډي مطلب زموږ سره دی ریموول رډي مطلب څه دی ریموول او ہائیڈرو مطلب زمو سره دی ہائیڈروجن ایٹم ہائیڈرو مطلب څه دی ہائیڈروجن ایٹم یو وی ہائیڈرا او یو وی ہائیڈرو ہائیڈرا ویل کی واٹر تا او ہائیڈرو ویل کی ہائیڈروجن ایٹم تا بل زمو سره چې کوم دی ہیلوجن نو ہیلوجن چې کوم دی دا د گروپ 7 زمو سره کام نوم دی مطلب سالٹ پار باندې ہیلوجن ویل کی گروپ نمبر 7 تا او مطلب زمو سره دی سالٹ پار باندې نو په هیلوجن چې کوم دی ریپرزنټیشن کوم موږ کوو په ایکس باندې ټیک شو ایکس په زمون سره صحیح یا به زمون سره ای فلورین یا به زمون سره کلورین یا به زمون سره ای برومین او یا به زمون سره صحیح آیوډین ټیک دا نو اوس د دې میننګ نه الریډي کلیئر شو ریموول اف هایډروجن ان هیلوجن اس کال ډی هایډرو هیلوجنیشن یعنی مطلب هغه پروسس هغه عمل چې پاره کې مونږه د هایډروجن اټم او ورسره د هیلوجن اټم ریمو کوو د عمل ته ویل کېږي ډی هایډرو هیلوجنیشن ٹھیک شو اوس د هیلوجن خو چې کم دی کنه دا کامن نوم دی دا مونږ ریپرزنټ کوو په ایکس باندې ٹھیک شو اوس که پرس که د هایډروجن سره زه فلورین ریمو کوم نو دا به زمونږ سره بیا ډی هایډرو هیلوجنیشن ني خو چون کې فلورین هم ریمو کړی دی نو بیا به ته مونږ وایو ډی هایډرو کامن خبر ہے ریموول آف ہائیڈروجن اینڈ ہیلوجن ٹھیک شو اس کا تھا ہیلوجن ان کے سپیسیفائی کے نبیا ودی سوے دا ہائیڈروجن سر تو فلورین ریمو کی نو دا خو ڈی ہائیڈرو ہیلوجنیشن دے او دا ڈی ہائیڈرو ہیلوجنیشن سره بیا زمون سره دے ڈی ہائیڈرو فلورینیشن زکا چې ہائیڈروجن سره فلورین ریمو کو کپرس کا کلورین یو ریمو کو نو ڈی ہائیڈرو فلورینیشن کپرس کا برومین یو ریمو کو نو ڈی ہائیڈرو برومینیشن کپرس کا آیوڈین یو ریمو کو نو بیا زمون سره شی ڈی ہائیڈرو آیوڈینیشن کلیئر دے دا ٹرم ہو چکم نے دا کلیئر شو اس دین اپ زمون سره یو ورڈ بل استعمال شو دے الکائل ہیلائڈ الکائل چې کوم دی دا مونږه ریپرزینټ کوو په سبا باندې په آر باندې سبا باندې ریپرزینټ کوو په آر باندې دا آر چې کوم دی کنه د تاسو پیژنې یعنی مطلب الکائل چې کله مونږه د الکین سیریز دا مطلب کاربن کاربن سنگل باندې دې ویل کی الکین سیریز چې کله د کاربن او کاربن په منځ کې سنگل باندې وې ته سوې کی الکین سیریز چې د دې الکین سیریز نه یو هایډروجن ریمو کما ټیک شو نو دې ته ځ الکایل یو لکه فار ایگزامپل د الکین سیریز یو ممبر اخر ما میتین دی سی ایچ 4 نو دې نه ځ یو هایډروجن ریمو کما نو دا به زمون سره شي سی ایچ 3 سره شي سی ایچ 3 نو ګوره د میتین نه شو میتایل شو الکایل ته جوړ شو ټیک شو او چې کله مونږ د الکین نه الکایل جوړو نو ا ان ای به ریپلیس کوو په سبا باندې په وای ان دا جنرال خبره ده چې کله د الکین نه الکایل جوړو مطلب یو هایډروجن تیری موب کو نو بیا به مونږه د الکین په اخیره کې چې کوم ا ان ای دا به ریپلیس کوو په وای ان باندې نو د الکین نه الکایل شو اوس چون کې دا خو کامن خبره ده که سپیسیفای کوم نو د میتین نه میتایل چې کله دوه کاربن نه غیدا ځان اته او چې سنگل باندې ایتن به شند ایتن دې یو هایډروجن میتلو مو کو نو دا زموږ سره شو C2H5
نو د ایتن نه بجول شي زمون سره سم ایتایل سره دی جوړ شي ایتایل به دی جوړ شي دا غشن د پروپین نه پروپایل بیوټین نه بیوټایل د پنټین نه پنټایل او د هیگزین نه هیگزین اند سو ان ٹھیک شو بل زمون سره یو ورل هلایل ٹھیک شو چې کله د ګروپ نمبر 7 اټم ګروپ نمبر 7 اټم دا د سی او اټم ته اټی چې هغه زمون سره یې لیس الکترو نیگیټیو لیس الکترو نیگیټیو چونکه ګروپ نمبر 7 چې کوم دی کنه زمون سره مور الکترو نیگیټیو اټم دی لکه فار ایگزامپل فلورینو یا کلورینو یا برومینو د ته لیس الکترو نیگیټیو اټم لکه لیټ سپوز زمون سره چې کوم دی نو هایدروجن اټیچ شو ٹھیک شو یا چې کوم دی زمون سره چې کوم دی ته هایدروجن اټیچ شو ریتم هایدروجن اټیچ شو یا کاربن شو زمون سره ٹھیک ده نو دا الکایل هلایډ مطلب هلایډ چې کوم دی چې کله ګروپ نمبر 7 ته فلورین کلورین برومین د ته دیس یو اټم اټیچ چې هغه لیس الکترو نیگیټیو لکه هایدروجن کاربن زمون سره سوډیم ٹھیک شو نو دا هایدروجن ته به مونږ هلایډ وایو نورم سمپلیفای کول غواړي چې کله په ګروپ نمبر 7 په اټم باندې نیگیټیو چارج راشي نو ته هلایډ ویني کیږي لکه فار ایگزامپل چې فلورین کله الکترون والی نو د فلورین نه با فلوراید د فلورین نه با کلوراید د برومین نه با برومایډ د آیوډین نه با آیوډایډ ډیر دی اوس موږ دا الکایل هلایډ برادو ٹھیک شو او په دې میتھډ باندې به چې کوم دی موږ تیارو سو الکین به تیارو سو تیارو الکین به تیارو نو یو خدای خبر یاد ساتي چې د دې ریاکشن چې کړه کې د لپاره به هارت الکوهولیک کنډیشن پکاري مطلب بیس پول پکاري هارت بیس نو هارت بیس چې کوم دی هغه زموږ سره دی پوتاشیم هایدرو اکسایډ دا زموږ سره یو بیس دی سترانګ بیس دی پوتاشیم هایدرو اکسایډ پوتاشیم هایدرو اکسایډ دا سترانګ بیس دا د دې بیس په موجودګۍ کې به د ریاکشن په ور کېږي دا به زموږ سره کنډیشن وس مونږ چې کوم د پریپریشن کو د کاربن کاربن ډبل بند الکایل هلایډ برالو هایدروجن او هالوجن به تاسو کو ریمو کو دی خو غوړې دا ما واغې سی اچ 3 نو سی اچ 3 ته ویل کیږي میتای ٹھیک شو وس ته دلته کې سی اچ 2 اټیچ دی نو چې کله زمون سره سی 2 اچ 5 شو غوړې کاربن 1 کاربن 2 نو سی 2 شو هایدروجن 1 2 3 4 5 نو سی 2 اچ 5 نو مانو برابر کړل دی ایتای نو دا زما سره شو ایتایل او ور سره دلته کې می اټیچ کو کلورین دا شو ایتایل کلورایډ څه شو ایتایل کلورایډ شو مطلب دا سی 2 اچ 5 چې کما کما غسته او دا ار پټ دی سی 2 اچ 5 په کاربن 1 کاربن 2 هایدروجن 1 2 3 4 5 دا ار پټ دی او دا کم کلورین چې کم دی نو دا زموږ سره ایکس والا پټ دی هایدروجن والا نو دا ایتایل کلورایډ کمپاउंड دی ایتایلو کلورایډ ٹھیک شو دې ته می هارت الکولیک کنډیشن چې کوم دی دمو ته فرواید کړو دا ریاکشن په دې کې سې کیږي په ور کیږي په و زمون سره دینه کاربن کاربن ډبل بانډ والا کمپاउंड څنګه تیاریږي دا په دې طریقې سره تیاریږي فرست نمبر خبره دا الکترون به زمون سره واري کلورین نو په کلورین باندې به راشي کم چارج نیگیټیو چارج او په دې کاربن باندې به پارشل پازیټیو او کلورین پارشل نیگیټیو کلیر دی اوس دینه دا کمپاउंड جوړ شو کاربن ته الریډي خپل درې هایدروجن اټیچ دي کاربن نمبر 1 ته دا زموږ سره کاربن نمبر 2 ته دوه هایدروجن اټیچ دي خو په دې باندې کم چارج راغلی دی پارشل پازیټیو دا پارشل پازیټیو چارج په ذکر راغلی دی چې دلته کې وته یو الکترونیگیټیو اټم اټیچ او کلورین هغه ته الکترون پک اپ کړی دی نو دا سی ال چې کوم نه راته سره اړه نیگیټیو فردر مور اوس چون کې د دې کاربن ویلنسی پول سټیسفاید نه ده چې ویلنسی پول سټیسفای نه ده نو خو خپل ویلنسی سټیسفای کوي مین سلور باندونه به جوړي چې سلور باندونه جوړي ان کیس دا هایدروجن د دې هایدروجن د الکترون علي نو به خو نور هم زمون سره چې کوم دی نو ان سیبل سپیشي جوړيږي زمون سره نو په ریزلټ کې به دا الکترون به څوک وایي دا به کاربن وایي نو په دې باندې به پارشل نیگیټیو چارج او په دې هایدروجن باندې به پارشل پازیټیو چارج راشي کلیر ده نو په ریزلټ کې به دا سپیشي زمون سره جوړ شي په دې اولنی کاربن کم چارج راغی پارشل نیگیټیو او پر هایدروجن هایدروجن او تاټی کی هایدروجن تیرا پر بل کاربن پارشل پازیټیو چارج دی او دوه هایدروجن او تسری اټیچ دی اوس کوم وګورو ګورو نو یو تیرا هایدروجن او بل تیرا سو سی ال دا جوړه به ملاو شي دا کوم لای کی ایچ سی ال پارشل نیگیټیو او پارشل پازیټیو نو کتا سو ګورې کنا
نو زمون سره ما الکایل هلاید اغستو هایدروجن او هلوجن میتریمو کو نو دا د ډی هایډرو هلوجنیشن ٹھیک شو دا ڈی ہائیڈرو ہیلوجینیشن دے حکم ڈی ہائیڈرو ہیلوجینیشن دے چونکہ کلورینو سری موشو دے نو دا ڈی ہائیڈرو کلورینیشن دے سری نو سرا ڈی ہائیڈرو کلورینیشن دے نو پر نیکسٹ سٹیپ کے بعد من سرا چکم دے زمون سرا کاربن بخپل ویلنسی سیٹسفائی کئی نو دلت کی دے کاربن دو الیکٹرون اگست نیگیٹو چارج مطلب دا دو الیکٹرون ہائیڈروجن اگست نو دا بانڈ دا دو الیکٹرون بدلت کی شفٹ شی دلت کی زمون سرا ڈبل بانڈ جوڑ شی دا کاربن او کاربن تو منس کی ڈبل بانڈ او دو ہائیڈروجن ہوتا الریڈی دیو کاربن تم اٹیچ دی او دو ہائیڈروجن دی بل کاربن تم سری اٹیچ نو دو کاربن دی او ڈبل بانڈ ہے پکین ای تین شو دو کاربن ان ات شو چھ ڈبل بانڈ ان شو دم سا ہائیڈروجن او ہیلوجن میتی سکو ریمو کو پر ریزلٹ کے چکم دے زمون سرا الکین جو چھ کاربن کاربن ڈبل وز دس ہی ساتھ زمون سرا کنا چھ چون کی ما خودل تے کی الکول کنڈیشن پہ اور کھڑی کنا دو دس چل کی گی نو ال دکی په پراډک کې زمون سره یو ایچ سی ایل جوړ شوی دی دا ایچ سی ایل او دا کې او ایچ په میلا وکړي دا الکترون زمون سره دا اکسیجن والی دا او ایچ پس شي نیگیټیو او دا پوتاشیم با پازیټیو شي دا کلورین با نیگیټیو شي او دا هایدروجن با پازیټیو شي زمون سره نو په ریزلټ کې به زمون سره سی ایل نیگیټیو او پوتاشیم پازیټیو دا به میلا شي او ایچ پازیټیو او او ایچ نیگیټیو نو دا به مال په ریزلټ کې اورا کی کہ سیلو او پلس او ایچ او ٹو او کہ سیل چکن میں دا سالٹ ہے دے سالٹ نمونگا نو مرکو پوٹاشیم کلورائیڈ پوٹاشیم کلورائیڈ او ورسر دا زمون سرا پریپیر شو سو واتر دا اوتا اس دا پتا دا چکن دا زمون سرا ایسیڈ او بیس ریاکشن کے ایچ سیل ہائیڈرو کلورک ایسیڈ ہے او کہ ویچ چکن دا زمون سرا پوٹاشیم ہائیڈرو اکسائیڈ او چکن ایسیڈ او بیس ریاکشن کے نمونگا دا کئی سو سالٹ او واتر او دی ریاکشن تو لیکی سو نیوٹرلائزیشن ریاکشن ودما ڈی ہائیڈرو ہیلوجینیشن ریئیکشن چکن دے وہ کو اپ ڈی ہائیڈرو ہیلوجینیشن کی بیک کلورین دے نو ڈی ہائیڈرو کلورینیشن دے زمون سرا او کم کمپاؤنڈ میں تیار کو الکین والا کمپاؤنڈ چکن میں دے تیار کو مطلب کاربن کاربن ڈبل با پر دے دو میتھڈ کی چکن دے زمون سرا پرونیو میتھڈ ڈی ہائیڈریشن اپ الکول اب زمون سرا ڈی ہائیڈرو ہیلوجینیشن اپ الکائل ہیلائڈز اغم زمون سرا ایلیمینیشن ریئیکشن ایٹم بپ کی ریمو کی دا ایلیمینیٹ کی دا او دام الیمینیشن ریاکشن دی پدې کې اټم چې کوم دی هغه سکی الیمینیټ کیږي ریمو کیږي زموږ سره دا څنګه کې کمپاउंड ټو ګوري د دې هایدروجن او کلورین سره شي دی الیمینیټ شي دی نو کله ان کیس سره کې راځي په ام سی کیو کې نو دا زموږ سره کم قسم ریاکشن دی الیمینیشن ریاکشن دی زموږ سره Wake up early mornings, late nights, hopping on a different flight. What's the meaning of life, ay? Wake up, same-ish, different day. Make a wish, call it pray. Am I sick? Am I okay, ay? Stay up late nights, still in pain.